Hello viewers, راځئ چې زده کړو د انګلیش امپورټنت ورډز مینینګ. viewers ویډیو کمپلیټ وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ال ګاټن معنی ده ناروغه شوی. ویل حجاب، ویل مونږ وایو حجاب ته. سیلینګ یا روف مونږ وایو چت ته. ډیپ معنی ده کون یا کاڼه. ډیپ. امیج معنی ده تصویر. مست معنی ده ضروری. کویک معنی ده جلدی یا زر. پارٹ معنی ده لوحه. پارٹ. سنیز رنجه. هایټ معنی ده پټول. پاست معنی ده تیز یا چټک. ډیپ معنی ده جوور. ویورز چینل سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او دا ویډیو شیر کړئ. Thanks for watching this video.